أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. داننجكم آياتنا بالدرس موجودة دا د سورة المؤمن آیتونه دي. د دې سورۃ نوم سورة المؤمن دے ځکه چې په دې کې د یو رجل مؤمن کردار بیان شوی دی او دلته دا رجل مؤمن نوم قرآن ښودی دی. خپل نوم کې زموږ څه دلچسپي نشته چې خپل نوم یې څه و. تفاسیرو لیکلي دي چې حزقیل یا شمعان د ده خپل نوم و. په قرآن د هغه صفتي نوم بیانوي رجل مؤمن. او په قرآن کې د دې صورت د ذکر کولو پیغام دا دی چې د رجل مؤمن معیار څه دی. معیاری مؤمن څه ته وایي؟ نو دا د معیاری مؤمن کردار دی چې دا کوم دلته بیانیږي. دا واقعه چې دلته قرآن کې کومه بیان شوې ده دا د موسی علیه الصلاة والسلام د مصر د اوسېدو د آخرني دور واقعه ده. سلویخت و کال پوری موسیٰ علیہ الصلات والسلام یا کم و بیش پر روایات پکی دا 40 سال موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا فرعون پا دربار کی پا مختلف طریقوں بانے دا حق خبر اکڑا او دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا دعوت دو بنیادی نکتے وی. اولنے نکتہ اگر فرعون تسم لار خودلو چه قرآن وی چه فقل هل لك الى ان تزكى. فرعون لورشا ورتوایا چه ستا خپل تزکیه و خپل صفائه تس ارادشتا تغواری جز صفاشم. و اهديك الى ربك فتخشا. نو بیازتا تستا دا رب لار خیما چه ستا زده که تقوا و خشیت و دخده نیر پیداش. نو اولنه نکتا دا که دا نقطه منلی وی نو بیا دې رستو دویمې خبرې ته حاجت نه و. نو چې دا نقطه نه منی نو بیا دویمه نقطه بله دا ده چې فارسل معی بنی اسرائیل ولا تعذبهم. بیا دا بنی اسرائیل آزاد کا دې ته آزادی ورکا. دا خو تا غلامان کړي اسه غلامان خو نه و. دا خو تا د دې نه قومي غلامان جوړ کړي دي بیګار د دې نه اخلي او یستضعف طائفة منهم. دا دی پا دویم نمبر شهریانو نم دی دیل لان دی مرتبه ور کردی دا اگا چکم شهری حقوق دی پا یو وطن که دا شهری باشندگان چکم شهری حقوق دی اغم تو دیل نور که نو کم سے کم اگا حقوق ورک او کدا حقوق نور که نبی اپرید ماسر جزی بلزی تبوزم آزادی. او فرعون دا دوارا مطالبه او نمند
او دا سلسله روانه وه. په دې کې ډېر بحثونه وشو، مناظرې وشوې. دلته قرآن مجید چې کومه واقعه ذکر کوي، دی دا یو خاص منظر کشی در دی، یو خاص منظر دی. دلته ته ځان په هغه ځای کې فرض کا چې د فرعون دربار دی، او د فرعون په دربار کې د فرعون د صبر پیمانه ډکه شوې ده، ځکه چې کیدای شي فرعون په دې پوه شوی دی چې دا موسی علیه الصلات وسلام د ریوازونو نصیحتونو او د ده د بهترین انداز بیان د وجې نه زما ډېر خاص خاص ملګري کیدای شي چې د ده نه متاثر وي. نو زه چې د دې موسی خلاف، موسی علیه السلام خلاف یو فیصله کوم، اقدام کوم، نو دا خبره کلاه وکړه چې پته ولګي چې په دې مجلس کې خو چېرته د هغه څوک ملګری نشته. عین ممکنه ده چې هغه د دې لپاره دا خبره په دې مجلس کې کلاه وکړي، او دا ممکنه ده چې هغه صرف د منظورې لپاره دا خبره کړې وه، او دې ناړو خبر نه و چې په دې مجلس کې هم لا داسې څوک شته، او زما په خاص نږدې خلکو کې داسې څوک شته چې هغه د موسی علیه الصلاة والسلام نه دومره ډېر زیات متاثر دی، او زما په دې سترګو کې مالې سترګې راکوي. دا چې کوم رجل مؤمن دلته دی، د خلک وایي، تفاشیر وایي چې دا د فرعون د تره زوی و، او د ده په دې دربار کې ډېر زیات زبردست اثر رسوخ و. او حقیقت دا دی چې قرآن ناکم بیان کړی دی، دې نه پوره پته لګي چې سوا د فرعون نه د ده د جواب بل څوک نه و. او سړی په دې حیرانیږي چې په دې موجوده تورات کې، په دې موجوده بایبل کې، په موجوده تالمود کې د دې قصې ډو څه تذکره نشته. دا دومره ډېره اهمه واقعه، او دا صرف قرآن خلکو ته بیان کړه، او ډېره په تفصیل باندې، او بایبل او تلمود د دې نه بالکل خالی دي. نو هغه واقعه دلته دا بیانیږي، دې آیاتونو ته سوچ کوه. ولقد ارسلنا موسی بآیاتنا وسلطان مبین، یقیناً اولیگ مونگا موسیٰ علیہ السلام سرد خپلو آیتونونا او سرد خکار دلیلنا. خکار دلیلنا مراد ممکن دا چه دایی چه موسیٰ علیہ السلام تاسو تا پتا دا چه دلتا پا دے فرعون پکور کلوی شو، سکا چه التخب فرعونیانو بچی وجل، دا اللہ دا وینا مطابق مور دے پا دے یو زانگو کې یا په یو بکس کې په یو سیز کې ورواچو، په یو ډولۍ کې ورواچو، او سیند ته واچو، او هغه اوبه تلی تلی، او هغه د فرعون د کور خلکو راونیو، هغه ماشوم هلته راونیولی شو. بیا د هغې په کور کې لویده، موسی علیه الصلاة والسلام مور به ولا تله راتله، او کله به یې ځان سره وړو، ځکه چې بل چا پی خو ده نه خوړل. بیا موسی علیه الصلاة والسلام د جوانۍ د حده پورې په دغه کور کې پاتې شو. آخر کار یو ځلې دوه سړي ولیدل چې یو د دې فرعون د خاندان نه و، او بل د بني اسرائیلو د خاندان نه و. هغه د فرعون د خاندان سړی ظالم و، په هغه اسرائیلي باندې ظلم کو، موسی علیه السلام ظلم برداشت نه کو. هغه فرعوني له یو څوک ورکو، فوکزه موسی، څوک یې ولور دته د مخکې نه د خپل څوک اندازه نه وه، چېرته یې په څوک څوکوالی نه و چې زما په دې څوک کې ګنې دونه زور دی چې په دې به سړی مري. او ممکنه ده چې هغه بل هم صاحب خوله کې نیولې وه، هغه هم دونه تکړه نه و. بهرحال په یو سوک باندې سړی مړ شو. موسی علیه الصلاة والسلام خو ویې چې یا الله پاکه، ما خو د وجلو اراده نه وه، او دا خو مانه غلطي وشوه، نو الله تعالی ما معاف، الله تعالی معاف. سبا به بیا موسی علیه الصلاة والسلام روان دی چې ګوري، نو هغه اسرائیلي چې پرون یې د قبطي سره جګړه وه، دا بیا د بل چا سره نښتې ده. نو موسی علیه الصلاة والسلام هغه ته ویي چې انک لغوی مبین، ته خو ښکاره جګړه مار یې، ته په تا کې خو څه چل دی، ځکه چې کوم ځای کې جګړه یې خو ته هلته په شر په ځای کې ته حاضر یې، هر وخت تا د خلکو سره جګړه یې. بیا د موسی علیه الصلاة والسلام اراده دا وه چې دا ظالم ته نه بچ کړم، اگر چې سوکه نه ورکړ، ځکه د سوک اندازه خو پرون لګېدلې وه. فلما ان اراده ان یبتشا، بتش دې ته وایي چې سړی راونیسي، حمله پرې وکړي. نو ممکنه ده چې د دفاع کولو دپاره، د هغه مظلوم د بچ کولو دپاره. اوس چې موسی علیه السلام دې بل سړي ته غوسه وکړه، نو د ده دا خیال راغی چې پرون خو یې چې کوم سړي د سوک ورکړی و، زما په خیال چې د دغه سوک نمبر زما نن بیا زما نمبر دی،
او کدا شو کی مال راک خو زما خیرت تبو کیګم نو بس هغه چر شروع کړه وی ختم ما وجنی پرونه پوره خو پته نه پوره خو پته نه لګی دا چې دا چا سړی وجلې او دی اسرائیلی چې کړي چې اتورید ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس دا غلامانا جون نه دی دا سړی نه بالکل لگا هغه انسانی اقدار دا سړی نه ختمی دا غلامانا ذهنیت سړی چې کوم غلام پاتې شي دا اوس په دې بر صغیر کې کوم خلک غلامان پاتې شوي دي زموږ دا وطن دا ټول بر صغیر نو دلته د دنیا جهان خبرې کوه علامه اقبال دا خلک څومره د رایښولو کوشش وکړو پوهېږي په خبره مولانا مودودی د دې خلکو د رایښولو څومره کوشش وکړو د دې نه علاوه لوی لوی علما دي هغې څومره مولانا شبیر احمد عثمانی رحمه الله او نور لوی لوی علماو د دې خلکو د راپاسولو خو دا نه راپاس ځکه د دا غلامانه ذهنیت چې دی هغه سړي له داسې غوندې نشه ورکړي او داسې غوندې ذهن د خلکو جوړ کړي چې تا هغه ډېر زیات ورته ووایې پوهېږي په خبره چې دا ته آزاد کړه خو هغه هغه ځان تړلی تصور کوي هغه وایي ځکه نه تړلی یم که تا پرانستی مینه هغه وایي ځکه نه زه تړلی یم نو بهرحال موسی علیه الصلوۃ والسلام د هغه ځای نه روان شو ځکه چې سړي ورته ووایي چې هلته د فرعون په دربار کې ستا د مرګ خبره ده دا مې دې دپاره درته ووایي چې ګورئ وسلطان مبین موسی علیه الصلوۃ والسلام د یو کمزوري د یو مظلوم او د یو غلام قوم فرد دی بیا د ده د فرعون د خاندان نه مړی هم کړی دی بیا په ده پسې وارنټ دی دی مطلوب هم دی او دی د دې نه تللی دی هغهلته مدین کې اته کاله یا لس کاله هم تیر کړي دي او بیا عین د دغه فرعون په دربار کې صرف یوه لاټۍ او یو کونټۍ ورسره ده نه ورسره فوجونه شته نه ورسره داسې څه ډلې ټپلې شته همدغه یو ورور هارون علیه الصلاة والسلام ورسره دی دوه ورونه دي او راله د فرعون په دربار کې ودرېد او بیا ورته وایي چې زه د الله تعالی پیغمبر یم او زما خبره به منې دا خبره کول پخپله یو ډېر لوی دلیل دی یو سړی چې په هغه پسې د گرفتارۍ وارنټ دی هغه د قتل ملزم دی او د یو مظلوم قوم فرد دی چې د هغه قوم نه هم دومره خطره نشته دی چې دا قوم به د ده لپاره راپاسي او څه ډېر لوی احتجاج به وکړي او یا به دی د حکومت نه خلاص کړي نو چې هغه کومه کونټۍ ورسره ده د هغه دلیل دی خو بل دلیل دی خو پخپله دا د موسی علیه الصلاة والسلام دا بالکل یو په بے باکانه انداز باندې او په یو جرأتمندانه انداز باندې د فرعون دربار ته ورتلل او هغه ته دا خبره کول چې انی رسول رب العالمین زه د رب العالمین استاذ یم او بیا ایمان راوړه خبره زما ومنه اوس تا باندې زما خبره منل لازم دي او دا بني اسرائیل ما سره پرېږده ولا تعذبهم او قد جئناک ببینه من ربکم ما دلیلونه راوړي دي نو د موسی علیه الصلاة والسلام داسې انداز کې د دې سابقې سره په یو داسې جرأتمندانه انداز کې د فرعون دربار ته ورتلل دا پخپله یو ډېر لوی دلیل و د دې وجې نه خو فرعون د سره د دې خبرې تذکره خو یې وکړه وی وفعلت فعلتک التی فعلت وانت من الکافرین ته خو هغه یې کنه چې همونکرې اوسېدې او بیا د هغه سړی ملک او ته خو د کافرانو نه یې وګوره فرعون موسی علیه السلام ته وایي وانت من الکافرین ته د کافرانو کله کله سړی خپل نوم بل ته وایي په دې یېرېږه مه د تا ته کله سړی خپل نوم وایي وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون دا صحابة کرام چې بری مشرکان ولید ویدا گمراه دي ویدا غټ گمراهان دي ا مشرک بری صحابي ته گمراه وي نو دا ده به سلطان مبين دا غټ دلیل او چاته ولید الى فرعون و هامان و قارون فرعون تا هامان تا و قارون فرعون خو تاسو پیژنئ چې د ده نوم رامسیسو او دا فرعون داغه یو سرکاری لقب و لکه په یو علاقه کې د یو بادشاه ځان له لقب لکه مثال په طور باندې د جرمني چې کوم د مملکت رئیس نو هغه ته چانسلر وای د ایران او د امریکې او د دې علاقې هغې ته صدر وای د عربو هغې ته ملک وای زموږ سره پارلیماني نظام دی نو دلته د پارلیماني نظام چې مشر وي هغه ته وزیر اعظم وای نو دا د هر علاقې یا د وطن ځان له یو رواج دی چې هغه به رئیس ته څه وای صدر ته به څه وایي ناغي به ورته فرعون او هامان د هغه یو ډېر لوی وزیر
پاک زمانہ کے دا وزیران بدوم رنو دا ہر محکمے اور وزیر بنو خدا دا دا وزیر او قارون چی وہ دا دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم نہ دے بنی اسرائیلی وہ دا سر مال و دولت دیر زیادو نو دا مال و دولت دا نشید وجن دا اخپل قوم پریخو دے وہ فلور کراسنگے کرے سنگ چی تا سوائے ہے کہ نا پس یاسی جب کہ فلور کراسنگ چھتے بدل کرے وہ دے دینا تلے وہ بل جاتا دا اسرائیلی قبیلی سلیخ وہ دے تلے وہ دے فرعون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم دے دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم نو خدے دا خپل قوم خلاف بغاوت کو اور فرعونیان مر گرے شو دیدے کہ وہ نکتے تا سو چکا دا نکتے پا تفسیروں کے طول ضروری نہ دا جدا موجودی اگر دارا چھے تا سوچ پا قرآن کے کہ نو ہر پیغمبر چھے قوم تا معجزہ پیش کرے دا نو دا قوم پا مطالبے پیش کرے دا دیر کم دا سی شوی دی چھے دا قوم دا مطالبے نا بغیر پیغمبر خلقو تا معجزہ پیش کرے تاسو دا قرآن مجید دا طول دلائل گو رہے لیکن موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ بغیر دا مطالبے نا دا مخینے یا معجزہ ورکا لکہ چکلے پیغمبر کو نو دا سر پلاس کی کونٹے ہوا آل تا پاک کوہی تور کی نو اللہ تعالیٰ وطرے وما تلک بی یمینی کا یا موسیٰ موسیٰ دا پا دے خیلاس کی رسدی چہ دا او گوری جیسا نا چاہتا کہ پتیارے کے میں مار نہیں راگستے نجو تخو گوری نو قال ہی عصوائی ویدا خدا ماں کونٹے دا نو اتوکعو علیہا و اہشو بہا علا غنمی چس تلے شما نو ڈڑو تلگو ما او چی بیزی ساتم نو بیزول پی پانی را سندم اولی فیہا معارب اخراو دیکی نورم دیر فیدی دی نو اللہ تعالی ورطوی القیہا دا کونٹے دی روا چاو دیس مکی نو ال تداغی ناش دہا جوڑا شو موسیٰ علیہ السلام ہم تے او یریدو جدا خو اللہ تعالی ورطوی لا تخف یریگا ما انکا انتا الاعلا تغالبی خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الاولى وينسا او دمار رونسا بدينا ببيرت من كونته جوړ اس دا بي ورتوي وضم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء دا لاش دي ترخت دا شي نزديك او بي جراوزي نو بدا بدا بريخ کوي بالله سي پلقي کي او دا لاش دا ست دو معجزي شوي او دا فرعون دربار لزا دا دو معجزي خو کارش نو لاش دي لاش دي کونته در سره دا او دا درم خبر و سلطان مبین در تما دا ہوئی جدا صرف ورطلن در لوی دلیلو اس دا دا مخکن دا موجزی اللہ تعالی دی موسیٰ علیہ السلام لور کے جدا فرعون مخی لور دا دیکھے او حکمت دینن ما پا دی دیر زیاد سو چکو او پا دی طول آیاتون مانا میں غور کو نصب یو نتیجہ و رسیدو آ خبر دا دا چی گوری یو طرف تا فرعون چلے نو دا باقیدہ دا یو مملکت سربراہ دے موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ دا بادشاہ سفیر دے تاسو گورے پا دنیا کی طریقہ دارا چی یو ملک بل ملک لسفیر لیگی نو دا سفارت سے کاغذونا ورسرائی آگا دا سفارت کاغذونا آگا صدر مملکت تا یا آگا وزیر اعظم تا پیش کی دا آگا مملکت چکم سربراہی آگا را دی خبر ثبوتی چی آو لکا تو واقعی تا دا آگا ملک سفیری نو آگا تسلیم کی آگا دا آگا فائلو گوری ندلت دا اول ظلم اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام تا معجزات ورکر کہ معجزے نئے ورکڑی نو دے خبر مطلب بداو جی بیا باغر دن خام خواہ جی تو سوک را کرے دلتا نو موسیٰ علیہ السلام دا پیشکے دو سرا گویا کہ دا دا سی تا اگنا لکا چی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالی دا بادشاہ سفیر اگر دے فرعون تا ورلے گا او تاوی چی گورا داستا دا سفارت کا غزونت موسیٰ علیہ السلام چھے بیا فرعون تا سونا خبری کئی نو تاسو بیا دا فرعون پا دے انداز مانے غور کوئے
نور قومونو ته چې پیغمبران راځي نو هغه زیاته مخاطبه او زیات اعتراض د هغه پیغمبر په پیغمبرۍ کوي. ستاسو دې خبرې ته ښه سوچ چې نور قومونو باندې تذکره د نور قومونو تذکره به دې قرآن کې وګورئ. نور قومونو ته نور خلکو ته چې پیغمبران ځي لکه دې د مکې خلکو ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې پیغمبرۍ باندې ډېر زیات اعتراض کوو، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر دعوت ډیر زیات اعتراض کو، پر آخرت پر تصور ډیر زیات اعتراض کو، د توحید پر عقیدہ ډیر زیات اعتراض کو. خود دې بالعکس فرعون څنګه چل گئی، فرعون براہ راست د خدای په خدای اعتراض کئی بھئی وما رب العالمین، رب العالمین سے توئی تاسو پر خبر پوئے گی، یعنی فرعون دا خو منی جدا موسیٰ علیہ السلام کو واقعی سفیر دے دیکھو واقعی را لے گلے شوے لے خود دے چید موسیٰ علیہ السلام بانے برای راست رد کی نو اغسر خود دلائل لی لکر مثال بطور مانے یو سفیر دے یو ملک نراشی و اغسر فائل لی او اغا فائل کی داسے سے کمی نہیں نصرے پا اغا فائل اعتراض ہونے کی و یہ رزد دغا ملک نمانا دا تو دا کم ملک سفیری یہ رزد اسرائیل سفیری یہ رزد اسرائیل سر منم نا زدانے ہم جتا سفیر نے تر اسرائیل سفیر بھئی خزر اسرائیل حکومت دستر نمنم نو دا سی گورم فرعون لگے دلے میں دے برائے راس اعتراض دا اللہ تعالیٰ پا خدائے کئی دا اللہ تعالیٰ پا ربوبیت ہے زکر دے دا ربوبیت پا خپل داوے دار دے دے پا خپل دے وزان لوئی انا ربکم الاعلا دے زان لوئی وما علمت لکم من الہ غیری دستاف دا پارا دا خپل زان بغیر بل معبود نمنم دا منم چې اسمانونه او ځمکه به پیدا کړي دا ټیک ده، خو دا نه منم چې خبره به هغه چلیږي په دې مصر کې په دې مملکت کې به وایي زما خبره چلیږي وهذه الانهار تجري من تحتي ام انا من خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين زخه ما کده خده دا اختیارات زما دي په دې مصر کې دلته ټول حکومت زما چلیږي دلته زه خپل ځان نه بغیر بل څوک نه منم. نو فرعون دا چې لوی تکبر او لوی غرور دی دا چې فرعون دا نوم دی چې دا لوی متکبره نو د دې بنیادی وجه دا ده چې هغه د موسی علیه الصلوۃ والسلام د پیغمبرۍ په ځای هغه برای راست د الله تعالی په خدایۍ او د الله تعالی په ربوبیت اعتراض کوي یا د خدای خدایي نه مني د خدای بادشاه دا نه چې ګنې خالق نه مني دا نه چې مالک نه مني دا نه چې پیدا کوونکی نه مني نه بادشاه یې نه مني د الله تعالی ربوبیت او د الله تعالی حاکمیت نه منی. تا ته ما ویلي وو چې اصلي خبره په عقیده کې حاکمیت دی، د دنیا تمام نظامونه راواله بادشاهي نظام کې د بادشاه مرضي ماخذ قانون په پاپاییت کې او په تھیاکریسی کې د پوپ مرضي ماخذ قانون په مغربي جمهوریت کې د عوامو د اکثریت مرضي ماخذ قانون پا فوجی ڈکٹیٹرشپ کے دا فوجی سربراہ مرضی او خوخ چی دی اگا ماخذ قانون اسلام دا دے طول خبرن جبکم بنیادی خبر جدا دے اگا دادا چپا اسلام کے ماخذ قانون دا اللہ تعالی ذات دے اصل مطاع مطلق اصل ساورن او اصل مقتدر اعلی و حاکم اعلی اگا دا اللہ تعالی ذات دے پا دے بنیادی نکتہ بانے اسلام دا باقی تمام نظامن جدا دے نہ فرعون دا بنیادی خبر نہ منی دا توحید دے دا اللہ تعالی حاکمیت من اللہ توحید دے نہ دا فرعون چ دمر ډیر لوی متکبر دے دا فرعون چ پر قرآن کې رده بار بار تذکرہ دا فرعونیت چ اللہ تعالی دا ډیر زیات مبغوز دے نری بنیادی وجہ دا دا او دا د پوره دا کار کړل دے ور قرآن پر گواہ دے قرآن وی وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلم و علو دے فرعون او دے فرعون ملگرو دے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے پیغمبر ہے او دے اگر دعوت نہ کلاو انکارو کو جہد پاربے جب کسی تو وہی جہد جہد پاربے جب کی وہی انکار مع العلم کہ سرے پہ خب ہوئی گو بے نمانی او وستیقنتها انفسهم یقین نہ دے یقین نہ ہم پسے ورخوا یقین را غلو پر عربے جب کی جدہ الفاظ زیادی گی نو معنی زیادی گی یو یقین دے یو استیقان دے نو قرآن دانے ہوئی چھو وَأَيْقَنُوهَا وَيْوَسْتَيْقَنَتْهَا
سین او تای پکې زیاته کړه. دومره مضبوط یقین راغلی او د دې چې څومره مضبوط یقین د چا راتلی شي خو بیا نه منه. ولې؟ ظلما و علوا، ځکه چې دا ظالمانو دې د حد نه زیاتی کو، و علوا او دوی پخپله په دې کې ډېر لوی تکبر او ډېره لویه نشه وه چې حکومت زموږ دی او موږ لرې څوک سفیر رالیږي چې زما ومنه، اختیارات زما دي او ما باندې د پاسه بل څوک راځي او ما ته سفیر رالیږي چې د ده خبره به منې. بنیادی خبره غوره دعوه په حق. او موسی علیه السلام هم په دې پوهې او ځکه ورته وایي لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر، لام موطئه للقسم دې ته وایي، لقد علمت فرعون ته وایي، وایي زما دې په الله قسم چې ته پرې پوهېږې چې ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض. دا حضرت سویم دا د رب السماوات والارض پیغام او اني لاظنك يا فرعون مصبورا. فرعون ما ته اندازه دا ده چې ستا زما ګمان دا دی چې ستا تباهي رانږدې ده. دا اولنۍ خبره ذهن کې کېنوئ او دې کې در نه بیا ډېرې ژورې خبرې وي ته پرې ځان پوهوه. بیا دا خبره چې بار بار ریپیټ کړې واورې نو بیا به پرې ښه پوهېږي. دا فقالوا ساحر کذاب، نو دی ټولو ورته وویل چې دا خو جادوګر دی او غټ دروغجن. فلما جاءهم بالحق من عندنا اركلت دي ولا روح حق من طرفنا نقال اقتلوا ابناء الذين امنوا معه. دسر الجواب نشته خبري، دسر الدليل جواب نشته. ويسوك بدخشت گردي كوي وجل كوي. اقتلوا ابناء الذين امنوا معه، لا كسانو بچي ملكه چه دسر كم ملگري، دسر كم خلق مرگرتيا كي داغی. لیکن ان سبا پا مصر کے جبرا بے آدویہ پہ پا کیم کے مسلمانان راوتی دیو مظاہرے کی، نو دے سی سی ظالم او دے دے بل دا صدر ظالم دا اغل گیا دے او اغی بدماشان اللہ سرکاری اسلے ورکی پا سرکاری گاڑو کے بدماشان را لے گی خنجر یو لور کړی او ټوپک تماچی او ورځی نو ابر زنانه وجلی او ماشومان دل اتو کال او دل شو کال ماشومان وجلی. دا هغه فرعونیان دی، هغه فرعونیان بالکل هغه فرعونی فکر دی. اقتلوا ابناء الذين امنوا معه، یشو کی مرګری دی داغه دا بچی ملکه. او واستحیوا نساءهم، او بچی او خزه ولا ژوندې پرې. وما کید الکافرین الا فی ضلال، او نه دې سازش د کافرانو مگر خطا، ځکه چې دا د یری په بنیاد دی، ځکه د دې بنیاد په ظلم دی، ځکه د دې بنیاد په ناانصافی دی، ځکه د دې بنیاد د حق په مخالفت دی. داسې قسمه سزونه ډېره موده پورې نه چلیږي. داسې فرعون هم ډېره موده داسې هلته وخت تېر کړی و، د دنه مخکې هم ډېر فرعونیان دلته راغلي. دا ځمکه داسې ده چې په دې کې څوک راشي که نه بد هغه په دماغو کې د فرعونیت نشه را پیدا کیږي. خو دې ته مخکې نه ګوري چې مخکې هم دلته څوک تېر شوي. دا اوس فرعون په خپل دربار کې پاسې ده، د هغه دربار فرعون په دربار کې پاسې ده. وقال فرعون ذرونی اقتل موسی، فرعون وایي ما پرېږدې زه وژنم دا موسی، دا موسی علیه السلام وژنم. وَلْيَدْعُ رَبَّهُ، او دے دے خپل رب تا آواز کی. او گور اور تم یعنی دے چی خبرہ کئی برائے راست پر رب کئی در رب خبرہ کئی. وَلْيَدْعُ رَبَّهُ، دے در رب دے زمان اخلا دے دا سفیر دے کنا، یعنی دے او ملک پا سفیر بانی لاسا چول پا حقیقت کے پا آغا ملک لاسا چول لی نزب دی موسیٰ علیہ السلام لاسا چوم او دے وجنم. او وَلْيَدْعُ رَبَّهُ، دے دے خپل رب تا آواز کی، دے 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 چا ملک سفیر چی دے دے غطا ہوئی چی زمان اخلاس. اولی وجنم زکا انی اخاف ان یبدل دینکم، زیاریکم چی دیستاسو دا نظام بدلی دین دا وطن نظام تا ول غری وطن چی کم نظام دے زدہ نظام. او دا یر دا دے پر زنکی ولی وا زکا چی دینا مخی پا دیز مکہ دا مصر کی یوسف علیہ السلام حکومت کرے ہو دا تا پتا وچی دا خود آگے حکومت فرد دے، دا خود آگے قوم فرد دے چی چاپا دے وطن کی حکومت کرے ہو. بل چانا دیر خطر نہیں وچی مخی دے چانا مخی چاہ حکومت کرے نو دا هغه بباره کې د سړي دا وایي یاره د دې سړي د ذهن نه دا نه وځي. لکه تا ته پته ده په دې بر صغیر کې انګریزانو حکومت د هندوانو نه نه واخیستی، دې بر صغیر کې مسلمانانو نه نیم سوه کاله نه سوه کاله حکومت کړی و. نو انګریزانو دلته حکومت د مسلمانانو نه اخیستی و، لهذا هغوی په دې سل یو نیم سل کاله کې
ټول زور د دې خلاف استعمال کړي دا مسلمانان کچل دا مسلمان چکنی کی هندو د چکنی کولو لپاره هغې ته څه ضرورت و نه هندونه خو هغې نه وه هندونه خو د دې خبرې خطره نه وه هندونه خو د دې خبرې هندوانه خو په دې وطن کښې چېرته د هندوانه په زمانه کښې خو برصغیر یو وطن نو پاتې شوی نه دی تره دې خپل برصغیر تاریخ وګوره دا برصغیر چې یو وطن و نو دا چا یو وطن کړی و دا مسلمانانو یو وطن کړی و د مسلمانانو د راتلو نه مخکې خو دا وړې وړې ریاستونه وو وړې وړې بادشاهۍ وې وړې واړه واړه ریاستونه وو دا چې دا یو وطن شو او په دې باندې بیا نهه سوه او زر کاله حکومت دا مسلمانانو کړی و نو د انګرېزانو په دماغ کښې دا خبره پرته وه چې یره که زموږ په مقابله کښې د راپاسېدو جرت په چا کېږي نو هغه هم دا مسلمانان دي په هندو کښې دا جرت د کوم دی نه راغی د هغه سره نظام کوم دی د هغه سابقه تاریخ د حکومت کوم دی چې هغه دې په برصغیر باندې کړی نو هغه ځکه وایي چې یاره چې څه کېږي نو څومره زور چې تاسو نه کېږي نو د مسلمانانو په زچ کولو او د دې په ذهني پسمانده کولو د دې دا بې تعلیمه کوي د دې وسایل قبضه کوي او دې داسې کوي په معاشره کښې دا چې دې د سترګو د غړولو نه وځي او د راپاسېدو نه وځي نو هغه طریقې د مسلمانانو خلاف استعمال کړه هندوانو خلاف هغه ته د طریقو د استعمالولو څه ضرورت دا بنیادی خبر انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظهر فی الارض الفساد او یا به دی راښکاره کړي په دې ځمکه کښې فساد اوس ګوره فساد دا فساد هسې عجیبه شی دی لکه نن سبا ټیررزم څه ته وایي دهشتګردي څه ته وایي بس د دې تعریف نشته خو دا د بدماشانو په لاس کښې یو ټکی دی چې د چا خلاف استعمالول غواړي د هغه خلاف استعمالوي یو سړی د خپل حق دپاره راپاسي خو چې د ده په دماغو دا جوړه نه ده چې دی د ولې حق دله زه حق نه ورکول غواړم بس دا دهشتګرد دی د دې څه داسې څه ډیفینیشن د دې شوی نه دی چې بین الاقوامي طور دنیا راپ چې لکه دهشتګردي څه ته وایي دا دې چې څه کوي دې ته دهشتګردي نه وایي چې په خلکو باندې ډوډۍ بنده کوي دا اوس ګوره که نه په غزه کښې به مسلمانانو باندې خوراک بند کړی بلکل محاصره دي څوک ورله ډوډۍ وړي لکه هغه فریډم فلوټیلا کښې هغه ترکیانو ورله خوراک راوړه نو په هغې باندې بمباري وکړه چې ډوډۍ ورله راوړې نو دا ته دهشتګرد دی یاره جي مو خو له دهشتګردو خلاف خبره نو دا دهشتګردي څه شی دی نو د فرعون په ژبه کښې بیا فساد دی ته وایي بس چې څوک د خپل حق خبره کوي نو دې ته بیا فساد وایي او زموږ مسلمان کاکا وایي نه جي حکومت ته پکښې عجت نشته نو چې حکومت ته پکښې عجت نشته نو ستا څه مطلب دی یعنې ته دا غواړې چې هر وخت دې به په تا باندې دې بل سړی سورلي کوي ته دې دپاره ښه سړی او دا په دې قرآن او په دې احادیث کښې چې دا د ښو اخلاقو ذکر راغلی دی دا دې دپاره کړي دي چې د دې کافرانو حکمرانانو دپاره دم کړې مږې تیار کړي چې بالکل د بوجۍ خوله به نه وایي دا دې دپاره کړي دي چې داسو دم کړې مږې شی آخر د دې نه خو لږ سوچ وکړه چې دا قرآن چې تا ته دا د عزت او د احترام او د اخلاقو او دا کردار او دا سیرت ستا برابرۍ دا د څه دپاره برابرۍ دا دې دپاره برابرۍ چې هر ظالم چې ستا په شک باندې سوري بس ته د هغه دپاره نرمه نوالی چې هغه ته چېرته تکلیف میلاو نه شي څوک هم ستا په شټ حکومت کوي بس جي چې تاسو د ځانه د ښه سړي زامن جوړ کړې او بالکل د چا هم لاس ته غوا مه پاسوی چې یهودیانو ته هم څه تکلیف نه وي امریکانیانو ته هم تکلیف نه وي هندوانو ته هم نه وي او بل ظالم ته هم نه وي او بل ظالم ته هم تکلیف نه وي ښه سړي د ځانه جوړ کړې دې دپاره دا پیغمبران راغلي وو چې د خلکو نه دم کړې مږې جوړې کړي تا د قرآن نه کوم پیغام زده کړ دا خبره یې ورته وه انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظهر فی الارض الفساد اوس موسی علیه السلام ته دا خبره ورسېده یا په دې دربار کښې وو او یا بهر وو خبره ورته چا ورسوله په کار ده چې داسې په هر ځای کښې خلک وي چې خلک خبره ورسوي نو موسی علیه الصلات وسلام وایي چې دی دې لګیا وي که نه زما د مرګ فیصلې دی خو نه شي کولی څنګه چې مولانا مودودی ته چا ووایي مولانا مودودی ورته وایي د مرګ فیصلې په آسمان کښې کېږي په ځمکه نه کېږي سید قطب شهید رحمت الله علیه ته چا ووایي پانسي وایي د پانسۍ وایي ته معافي وغواړه هغه ورته وایي چې زه په اشهد الله اله الا الله کښې کومه ګوته په توحید چتومه ما له شرم راځي چې په هغه ګوته باندې د ظالم نه معافي وغواړم ظالم نه معافي وغواړم د مصر دا موجوده صدر مرسي دی چې دی گرفتار کړه نو ده هغه فوجي ته وایي چې ورشه ما له جانماز او قرآن مجید راوړه
هغه ورته وایي یاره جیته د خپل صدارت نه دستبردار شه نو زه به دله جانماز راوړم او قرآن مجید به دله راوړم. نو مرسي ورته وخاندل، ورته یې وایي چې زه دا نه غواړم چې د الله تعالی مخې له روان یم او دروغجنه ګواهي وکړم، زه له دې نه د الله تعالی پناه غواړم، زه د الله تعالی مخې له د رښتیا او ګواهۍ سره تلل غواړم، د دروغو د ګواهۍ سره د الله تعالی مخې له تلل نه غواړم. دا د مؤمن شان دی، ښه د مؤمن شان دا دی. نو موسی علیه الصلاة والسلام وایي انی عذت بربی و ربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، ما خو پناه نیولې ده په خپل رب، ما خو د خپل رب په پناه کې ځان ورکړی دی چې زما ربم دی ستاسو رب دی د هر هغه متکبر نه، لا یؤمن بیوم الحساب، چې د قیامت په ورځ باندې عقیده نه لري. اوس فرعون په خپل دربار کې چې دا تقریر وکړ نو فرعون کوی ناسته، د هغه دا مطلب و چې درباریان به اوس یو پاسي او زما د خبرې تایید به کوي، درباریان به یو پاسي او زما د خبرې تایید به کوي. په دې کې اچانک یو سړی پاسید، وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانه، وی هغه سړی چې هغه مؤمن دی، مؤمن سړی دی، دې ته ایمان وایي. ښه، دا د ایمان دا ټکړه، دا د ایمان دا نښه په ځان کې پیدا کول غواړي. سړی په هر اداره کې چې دا ضروري نه ده د بادشاه په دربار کې، هر دربار هر مجلس چې ورکوټه مجلس دی او که لوی مجلس دی، که تا ته په کوم مجلس کې د کښېناستو د خبرې موقع ده، نو په هغه مجلس کې پکار ده چې ته رجل مؤمن یې، ستا نه دې دا رجل مؤمن والی هیر نه وي. یو سړي نه چېرته دا هیر وو که نه، ښځې چې کور ته راغې نو ښځې ورته ویې وی مار دے دا دے پر کور کے مار دے ناغا وی خدا وی اچھا میں کسی آدمی کو بلاتا ہوں نا خز ورتوی چی تو خود بھی آدمی ہے وی اچھا نا ددن دا یر جزم سلیما نا تانا دے دا یر نہیں چی تپا کم مجلس کے میں چی آغا ورکوٹ مجلسی ہو کہ آغا دا فرعون غن دے دیر وی درباری و چی پاگی کہ تانا دا دیر تانا پا کدا خبر یر نہیں جزم مومنیم دا د مؤمن ته کوي تا ته یاد چې زه رجل مؤمن یم او د مؤمن کردار څه دی. وقال رجل مؤمن من آل فرعون، کیدای شي دې ته یې پکې ونه کتل لکه په پارلیمنټ کې د سړي د تقریر نمبر وي نو په پوائنټ آف آرډر باندې پاسې کړي، سپیکر ولې اجازت ورکړي کله ولې نه ورکوي پوهېږي په خبره. هسې دې خبره ته لږ سوچ کوئ که نه، داسې خپل ځان داسې فرض کوي چې تاسو په هغه ګیلری کې ناست یئ او ښکته داسې اجلاس دی او فرعون هم په کرسۍ ناست دی، ورسره نور هم خلک ناست دي، حامان هم ناست دی، قارون هم ناست دی، رجل مؤمن هم ناست دی، او تاسو د یو ګیلری نه تماشه کوئ. فرعون پاڅېد او هغه وایي دا سړی وژنم، او بیا په دې انتظار چې زما په دې آواز سره به څوک آواز ملاوونکی راپاسي، او په دې کې بغیر د تپوس نه یو رجل مؤمن راپاسېد چې هغه د چا نه اجازت وانغوسته. ممکنه ده چې هغه د دې نه مخکې هم په ګنټو ګنټو تقریرونه کړي، دی پکې ونه ویل یاره زما د تقریر وخت ختم دی او که نه ما سره د تقریر نور ټایم شته او زه اجازت والم که وانلم. نه خو بس پاسې نر غوندې دی، مؤمن دی، رجل دی، رجل په دې عربۍ ژبه کې یو لفظ دی وایي فلان رجل مذکر. ته به وایي چې رجل خو یم مذکر، رجل چېرته مؤنث وي، نو د دې رجل سره دا د مذکر ټکی ولې لګوي؟ وایي ځکه مړه په دې رجلانو کښې بعضې داسې چې هغه هم رجل نه وي، نو هسې نوم پې د رجل وي خو رجل نه وي، نو دا هغه رجل مذکر دی. پوهېږي په خبره بس راپاسېد، دې پروای ونه ساتله چې د چا نه اجازت اخېسته غواړي او څنګه خبر پاسېد صیف. او یکتم ایمانه، اوسه پورې خپل ایمان پټ کړی و. ممکنه ده چې د دې نه لږ څه وخت مخکې، څونه وخت مخکې دا به الله ته پته وي، څه وخت مخکې د په ایمان باندې د ده زړه مضبوط شوی و، ده بیا سوچ کړی دی چې یاره د دې ایمان دا خبره که داسې فورا ښکاره کړم که نه، نو کیدای شي د دې به دومره فایده نه وي، او که د فرعون په دې دربار کې لایم او دغه ځای کې داسې څه موقع راشي نو کیدای شي بیا ته ډېر غټ کار والم. نو دا د یو سړي حکمت دی، دا د یو سړي حکمت د دې دپاره دا ایمان نه و پټ کړی چې دا د چا نه یارېده، ولې په دغه وخت کې ده سره څه خپل فوجونه و څه دې وخت کې خو ده سره څه ونه چې دی دا پاسېد او خبره یې شروع کړه. ادې معنا دا ده چې د موقع له خبره ساتله، اوسه پورې داسې موقع نه وه راغلی، اوس داسې موقع راغله چې موقع نه وي راغلي نو سړی خبره، او چې موقع راشي او بیا هم سړی خبره نه کوي نو بیا دا
ایو سړی وایي څه شمه وکړې لیتکی وکړې څه شی هغه چې دغه غوندې بلۍ په دې غرونو کښې داسې څه لرګي غوندې کي هغې هغه ډېر غوړ غوړي نو هغه وایي پلار یې مړ وو هغې خلک به ډګرې خوړې جنازې وړه نو ورته وایي چې هلکه هغه شی چېرته نه وو هغه لرګی لیتکی چېرته نه وو هغه وایي یاره هغه ما سختې له ساتلې نو چې پلار دې مړې نو د دې نه مړ بله سخته کمه وي نو تا ایمان کومې سختې له ساتلی دی چې د فرعون په دربار کښې د موسی علیه السلام د مرګ خبره راغله او تا اوس هم ایمان ساتلی دی لا پټ نو ده په دې پوه د دې وخت له ساتلی و یکتم ایمانه د ده اوسه پورې خپل ایمان پټ کړی و نو اوس یې دا دی را ښکاره کړ نو څې وې وی اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله ولې تاسو وجنې یو سړی په دې بنیاد چې هغه وایي چې زما رب الله دی اوس عام خبره داسې د یو ساده انداز نه شروع کوي یا لکه د دې سړي څه ګناه ده دا تاسو چې وایه چې وجنې ولې ده چېرته مړې کړې دي ده چېرته کښې د چا کور روان کړی دی نو ده څه چل کړی مړې خو تاسو کوی چې د خلکو بچي حلالوی هغه خو صرف دا یوه خبره کوي چې ربی الله زما رب دا فرعون نه دی زما رب الله دی دا ګناه ده هسې په دې ټکي لږ سوچ وکړه ښه مونږ او تاسو هم وایو زموږ رب الله دی شیطان هم وایي زما رب الله دی شیطان هم وایي رب انظرنی ای زما رب ما له مهلت راکړې نو چې شیطان هم الله تعالی ته رب وایي او د مکې خلک هم الله تعالی ته رب وایي مکې خلک هم وایي چې مر رب السماوات تپوس وکړې مر رب السماوات والارض نو هغه به وایي الله تعالی دی د اسمانونو د ځمکو رب څوک دی من بیده ملکوت کل شین د اسمانونو او د ځمکې د بادشاهي د چا ده وایي د الله تعالی ده دا څوک پکې د هر څه اختیارات پکې څوک چلوي الله پکې چل خو چې موسی علیه السلام وایي زما رب الله دی چې د مکې معظمې صحابه کرام وایي چې زما رب الله دی سورت حج کښې هم ویلي که نه الذین اخرجوا من دیارهم و اموالهم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا الله دا د مکې خلک یې ولې وویستل د کلي نه ځکه د دې ګناه دا وه چې دې وایي زموږ رب الله دی پته ولګېده چې دا رب رب لا لفظ نه دی د دې چل په دې معنا کښې دی شیطان الله ته رب وایي خو وایي رب صرف خالق دی پیدا کوونکی د مکې خلک مشرکان هم الله ته رب وایي وایي هغه پیدا کوونکی دی اړه د اسمانونو بادشاه به وي خو موسی علیه السلام او نبی علیه السلام چې الله تعالی ته رب وایي نو هغه وایي چې بادشاه الله دی رب یوازې دې ته نه وایي چې خالق دی رب یوازې دې ته نه وایي چې مالک دی هغه وایي فرعون ته رب نه رب الله دی او فرعون وایي انا ربکم الاعلى وایي بادشاه زه یمه خبره په دې کښې ده بیا مې درته وایي چې خبره په دې ساورنټي کښې ده خبره په دې اقتدار اعلی او په دې حاکمیت اعلی کښې ده چې ساورن څوک دی مقتدر اعلی څوک دی رب څوک دی بادشاه څوک دی نو رجل مؤمن ورته وایي اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله تاسو یو سړی په دې ودې وجنې چې هغه وایي زما رب الله دی وقد جاءکم بالبینات من ربکم او هغه خو تاسو ته دلایل را وړي یې طرفه د خپل رب نه د سفارت کاغذات خو ورسره پوره دي د سفارت فایل خو یې پوره دی خو د الله تعالی سفیر دی دلایل خو ورسره پوره دي معجزات پرې درته پیش کړو خو وایي زه د الله تعالی بنده یم او د دې دلایل ورسره دي نو بیا نو وان یک کاذبا فعلیه کذبه که دی دروغجن وي نو د دروغو ګناه په ده ده ګوره چې یو سړی نن را شي دلته او دلته ستا د وزیر اعظم او د صدر په مخ کښې د دروغجن د سفارت کاغذات پیش کړي په حقیقت کښې هغه د سعودي سفیر نه یو وایي زه د سعودي سفیر یم نو دا کار بیا د سعودي دی چې هغه به بیا ووایي چې ښا ته دروغجن سفیر نو دا سزا بیا به ول هغه ورکوي بیا دا د هغې د ملک باشنده دی نو زما سره یې څه کار دی بیا زه ولې څه له سزا ورکوم دا هغه چا چې چا په باره کښې ویلي دي چې زه د هغه سفیر یم او د هغه سفیر نه دی وایي دا دغه څنګه په سفارتي انداز کښې په هغه سرکاري ژبه کښې خبرې کوي دا قرآن د داسې چا نه وایه چې په قرآن په صحیح معنو کښې پوهېږي دلته رجل مؤمن په سرکاري او سفارتي ژبه کښې خبره کوي وایي ګوره و ان یک کاذبا فعلیه کذبه ده یو فایل راوړی دی د معجزات د پیغمبرۍ پیش کړو که دا خبره دروغجنه وي نو فعلیه کذبه د دې دروغ بیا ته ذمه وار نه یي بیا ده په داسې چا دروغ ویلي دي چې هغه دا به آسمانونه او د کایناتو بادشاه دی
نو بیا د دې دروغو سزا تا به ولا څه سزا ورکوې، د دې دروغو سزا به ولا هغه ورکوې بیا، لهذا ته بېغمه کېنه بیا. خو وان یک صادقا، بل طرف ته چې موږ د ده کاغذاتو ته ګورو، د ده دې فایل ته ګورو، یعنې د ده دې معجزاتو ته ګورو، نو د ده هغه معجزات او د ده دا دلایل دا خو وایي چې دا سړی رښتیا دی. نو وان یک صادقا، دا ګوره د دې خبرې دا انداز څنګه عجیبه دی. وان یک صادقا، او که دی رښتینی، یصبکم بعض الذی یعدکم، تاسو ته به ورسیږي ځینې هغه حصہ چې دی تاسو سره وعده کوي، او اکثر حصہ خو په آخرت کې ملاویږي، دا عذاب خو څه حصہ به پرې دنیا کې ملاویږي. ان الله لا یهدی من هو مصرف کذاب، بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہ کہ اگر چاہتا چاہے زیادہ کہ او دروغ جنی، نہ چی زیادہ دے کہ او دروغ جنی، نہ بیا خبول اللہ تعالیٰ سزا ورکی، زکر دخو بیجر دا اللہ تعالیٰ پیغمبر ہے، نہ تب اور سزا ورکی. خو کہ چر تا دے زیادہ کہ ان کے او دروغ جن منگے او تاسیو چی دے رشتی نہ دے او منگے او نمانو، نہ بیا با منگلن سزا ملاوی گی. بیا و تصوی گورا و دادا رجل مومن تقر دے پا دربار کی، یا قوم لکم الملک اليوم ظاهرین فی الارض، اے زما قوم نن ستاسو حکومت دے، نن ستاسو حکومت دے، او ظاهرین فی الارض، تاسو غالب یہ پدیز مکہ دے مصر کی، مصر پس مکہ کے تاسو قوت والے، تاسو اختیار دے، دا خبر اخو ٹھیک دے جی پدی مصر کے ستاسو حکومت دے، خو فنن پس بیا سبام شتا، نو بیا نو فمن ینصرنا من باس اللہ ان جانا، سوک دے چھ مونگ بخلاص کی دا اللہ دا عذاب نہ کہ مونگ تراشی. گورا دا ورتوئی چھ پا دے زمانہ کی، پا دا زمانہ کی چھ دا غصر کم ٹکنالوجی وا، دا غصر جکم قوت ہو، دا غصر جکم فوج ہو، دا غصر جکم اسلحہ ہوا، دا غصر جکم درباری قوت ہو، نو اغم دا غصر وقت نازی او شیخ ہو، نو دا رجل مومن ورتوئی گورئی پا دے خبر ازان پوئی کہ دا خو منم چھ نن زمان گمت تے، نن پدے ٹور دنیا کے پدے مصر کے منگا غالب یو، خدا را تو ہوا ہے جو دا غلبا دا اللہ دے خبر میں مقابلہ کے سفیدہ کئی. فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جانا، گورا آرجل مومن چھ کم عقل و کم پوئے لرلا دا دے ایمان پا وجہ پدے کدا پوئے و کری دا غنور خم بدے دا دربار خلقو دا غنور کدا دمرا پوئے ونی نو دے وئی چھ دا ماو تاثر چھ کم قوت و کم غلبا دا دا ٹک دا جدا غی کمزور و خلق و خلاب خو منگا طاقتور یو، خو آیا دا موسر چکم ٹکنالوجی ہے، دا موسر چکم قوت دے، دا دا اللہ تعالیٰ دا قوت پر مقابلہ کسی فیدہ کی، کہ اللہ تعالیٰ یو زلزلہ راولی نظمہ دا ٹکنالوجی بے علاجو کی، کہ اللہ تعالیٰ یو طوفان راولی تندرون ان اسمان در اپری باشی نظمہ دا دا جب دے امریکہ کے دیر لوے دی سر دیر لوے قوت دے، دا طوفانونا پی راشی نسنگا چلی بیا، چلا زلزلی پی راشی نبیا سنگا چلی، چلا اور پکی ولی کی نبیا سنگا چلی، نو دا طولنا دا جاپانیان سمرا لوے طاقتور دی اور سمرا لوے ٹکنالوجی ور سرد جی زلزلی پی را لے والا غار سے والا تباک انو سنگا چلو بیا، نو چا سر چی قوتی نا غو توی جی دیتا سوچ کوت استا سر قوت خوشتا، خو آیا دا قوت دی دا اللہ تعالی دا قوت پا مقابلہ کی کار کئی، دا قوت دمرا قوت دے چا پا دیتا دا اللہ تعالی مقابلہ کی دا دمرا دا قل و دا پوی خبر ورتا کئی چا فمائی پا دیخ پل قوت دمرا منازے گا، دا قوت سرم دے استانا دا لاس لان دے سری پا مقابلہ کی قوت دے، خود اللہ دا قوت پا مقابلہ کی دا اس کار میں کئی. فمن ینصرنا من باس اللہ ان جانا، سوک دے چیزا من مدد بہو کی دا اللہ تعالی دا جنگ و دا اللہ تعالی دا عذاب پا مقابلہ کی کمون تراشی. نبت دا چی خبر اکڑا کنا، نبیا کیناست رجل مومن تخپل کرسے کیناست، نچا کیناست نو فرعون بیو خواب الخوا کتلی چ سوک پکار دا جواب ورکی، دا ہر سڑی دا خبر جواب پا پکار ندا چ صدر ورکی، پکار دا چ اگر لاند خلق چ ٹول مر پر مٹون تقسیمی او ٹیکی علی او غٹے غٹے تنخواگان او مراعات علی او بچین او کران کئی او ہاں دا لوی لوی مراعات، نو پکار دا چ اگم دا سی سکی گنا چ اگم سا لکے مکے لقی را لقی، و فرعون چ یو خواب الخوا او گتن ایچا لکے مکے نا لقولا، ناخر فرعون پا خپل بیا پاسے اندازہ لگوے دیتا فرعون پزلو پا دقا وقت کسی تیرے دا چی اس سوکم نشتا پا دے دربار کی دا چی لکا دا باز راشی کنا دا خارونے او دا چتی متی پرے پرے سوڑ مولو کے او پرے غارونو کے ننوزی دیتا رجل مومن وئی دا ایمان کرشما دا دا خار رجل مومن دیتا ہو رجل مومن خبر ہو کرا کی ناس بس فرعون
پوه شو چې اوس زما نه بغیر خو د جواب بل څوک نشته. نو فرعون بیا پاڅېد. قال فرعون فرعون بیا وی ما اریکم الا ما ارا، زه نه ښیم تاسو ته مگر هغه لار چې کومه زه ورته ټیک ویم. بھائی زه ستاسو لیډر یم، زه د ایوان لیډر یم، زه د قوم لیډر یم، ما ته چې کومه خبره درسته ښکاري زه خو به هغه خبره کوم. ستا خبرې یعنی د هغه خبره ډېره ټچ کوي نه، خپله خبره کوي. دې نه دا معلومه شوه چې فرعون د دې رجل مؤمن نه ډېر مرعوب شو، دومره مرعوب شو چې برای راست هغه ته مخاطبه نه کوي چې ته څوک یې زما په مقابله کې خبرې کوي. هغه ته برای راست خبره نه شي کولی. عامو درباریانو ته وایي چې مطلب دا دی چې زه چې تاسو ته کومه خبره کوم کنه، نو هغه ما اریکم الا ما ارا، چې ما ته کومه خبره درسته ښکاري دا ما چې کومه وکړه دا ما ته بالکل درسته رایه ښکاري. او ما اهدیکم الا سبیل الرشاد، او زه تاسو ته بالکل سمه لاره ښیم، سمه لاره به ما نه زده کوې، یعنی زما خبرې ته غوږ کېږي. اوس رجل مؤمن چې کوم دلایل وي، نو فرعون هغه دلیل له سره ټچ نه کړ. یا خدا چې دا ډېر زیات چالا کرے چې کله ته دلیل وي هغه سړی ستا خبره داسې په هوا کې الوزی را الوزی، چې خلک دلیل ته غوږ کېنه دي، هسې سه آیا بایا خبره داسې په هوا کې اخوا دیخوا تاله واله شي، وایي خبره مه تاله کوه، خلک داسې وایي کنه. نو د فرعون دا کوشش و د موسی علیه السلام دا خبره داسې تاله واله شي، او ځکه یې غوښتل چې تاله واله شي چې د ده په دلایلو څوک غور ونه کړي چې ده سره د دې د دلایلو جواب خو ونه دی. په دې پوهېده چې که د دې دلیل جواب زه کوم خو بیا خبره خو خلک دغه خبره خو بیا د هغه دلایلو مضبوطېږي، دلایل خو ما سره شته نه. نو ما اریکم الا ما ارا، یاره چې ما ته څه ښه ښکاري زه خو دا وایمه. او ما اهدیکم الا سبیل الرشاد، او زه خو تاسو ته سمه لاره ښیم، او نور خو بس تاسو خپله خوښه در. نو بیا کېناسته، نو بیا چې کېناست نو رجل مؤمن بیا پاڅېد. ورګورو دا یو خبره ده، پوهېږي په خبره یو سړی د هغه دا خوی دی چې هغه وایي چې یاره زه په دې مجلس کې ما هم خبره کولو حق دی، خو یو ظلم خپله خبره وکړه نو چې څوک یې نه مني نو زه څه وکړم. نه، چې یو سړی دی چې هغه خپله خبره کوي او هغه خپله غلطه خبره نه پرېږدي، نو چې هغه لس ځله پاشي نو زه به شل ځله پاسم. دا چا راوستي خبره کول حق ماتم دی، زه هم د دې مجلس ممبر یم، زه هم د دې مجلس رکن یم، ته به پاسې ته به خپله غلطه خبره لس ځله کوې او ماته به یو ځلې حق نه، زه خو نه پرېږدم. دا به رجل مؤمن خوی دی، دا به په ځان کې پیدا کړي. رجل مؤمن بیا پاسې دا یې ونه ویل چې زه یاره خو بس هغه خبره وایه او ځل مې وکړه، نور دار چا خپله خوښه ده چې مني او که نه مني، هغه وایي چې نه پرېږدم خو دې نه. بیا په دې پوه شو چې ده سره خواښ یم، ده څه شته نه ور سره، دلایل خو ور سره نشته. نو رجل مؤمن بیا پاسې دا وقال الذي آمنا، بیا پاسې دغه سړی چې کوم مؤمن دی، مؤمن بیا پاسې، یا قومی وی اے زما قوما، انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب، زیریگم پتا سبانی پشان داغ ورز داغ ڈلو چې کوم تیر ڈلی دی، مثل دا بی قوم نوح، پشان د حالت د قوم د نوح علیہ السلام او د عادیان او د سمودیان او د کسانو چې داغی نرستو دی. وما اللہ یرید ظلما للعباد، او نه دی الله تعالی چې اراده وکړي د ظلم په بندګانو. د نوح علیه السلام د قوم ذکر یې ورته وکړ ځکه چې هغوی د الله تعالی سفیر دروغجن ګڼلی و. دارنګه د عادیانو او د سمودیانو ذکر یې ورته وکړ چې هغوی د الله تعالی سفیر او پیغمبر ته دروغجن ویلي و. نو ورته ویې چې ګورې عادیانو سمودیانو او دغه خلکو چې د الله تعالی سفیر ته دروغجن وویل نو بیا انجام څه و؟ نو تاسو هم د الله تعالی سفیر ته دروغجن ویل غواړئ نو هغه شی انجام غواړئ. دی وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم اني اخاف عليكم يوم التناد، او اي زما قوم زه یریږم په تاسو باندې د هغه ورځې نه چې تاسو به یو بل ته اوازونه کوئ، چغې به یو بل ته وهئ خو بیا به چغې کار نه کوي. عین ممکنه ده چې د دې تناد نه مراد د قیامت ورځې چې خلق به وایي یا ویلتنا یا حسرتنا، تباه شو غرق شو داسې چلو شو د قیامت ورځ. او عین ممکنه ده چې د دغه ایمانی فراست د دې خبرې معلومات کړو، هغه ایمانی فراست چې هغه د نور ایمان په وجه سړی په هغې باندې سویني، چې حدیث کې راغلی دي اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الايمان بنور الله، مؤمن د ایمان په رڼا څه شی ویني چې هر څوک یې نیني.
نو مطلب دا او چې دا قوم به تباہ کیږي، دا قوم غر کېدو والا دی. نو بیا بیا به ګورې غرق شي او چې عذاب راشي، بیا به نه دا حکومت او دا زور او نه بره دا فوج او نه بره دا ټیکنالوژي، او بیا به چغې وایه یو به ورته وایي چې هلکه زه غرق شوم، بل به وایي چې زه غرق شوم. او بیا یقینا چې هلته به دریاب کې ډوبېده نو چغې والېږي، وایي د دغې ورځ نه یارېږم. ښه، یوم تولون مدبرین، په کومه ورځ باندې به چاسو واپس تختیشا کوونکي. او ما لکم من الله من عاصم، نه به ستاسو دپاره د الله تعالی له طرف نه څوک بچ کوونکی. ومن یضلل الله فما له من هاد، او څوک چې الله تعالی گمراه کړي نه به د هغه دپاره څوک لارښودونکی. ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات، اور ګورت کړه درې فرعون پرې کپرې گزار کوي بالکل سوی ورته وی ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات. اے فرعون، دا ته چې نن په غټه کرسۍ ناست یې، په دې کرسۍ یو ځل یوسف علیہ السلام هم ناست و، ښه په دې ډېر نازېږه ما. د دې موسی علیہ الصلوۃ والسلام د قوم مشر، د ده نیکه او د ده بابا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام په دې کرسۍ او په دې تخت ناست و. دا چې کوم خلک وایي کنه یوسف علیہ الصلوۃ والسلام په مصر کې نوکر، چې نوکری نو د فرعون په دربار کې بیا څوک د نوکر حواله ورکوي؟ دا حواله په دربار کې د سپریم کورټ کې، ته د یو لوور کورټ حواله ورکولی شي چې په پلانکي لوور کورټ کې دا فیصله شوې ده، په لوور کورټ کې به د سپریم کورټ حواله ورکوي. د بادشاه په دربار کې ته د نوکر حواله نه شي ورکولی. کنی نو بیا به ورته فرعون ویلی چې کوم یوسف، هغه زموږ نوکر چې وهغه یاد. لیکن فرعون بالکل خله بنده کړی ده، په دې پوه دی چې واقعي سړی خو گزارو کو، خو د مطلب گزارې وکړو. فرعون په دې باندې پوهو، ورته یې ویل چې ځان پوه کړه. ګوره دا ټول هر څه یوازې د چپ کولو دپاره نه دي، دا د هدایت دپاره هم دي چې که دی واقعي د یوې خبرې نه، د بلې خبرې نه، د په ذهن کې چې ته خبره راشي او هدایت بیا مومي. ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات، او بے شکر اوڑی و تاسو تا مخ کی یوسف علیہ السلام خکار دلیلونا، اغم پیغمبرو، اغم پدی دا مصر پدی تخ پدی کرسے ناستو، اغا سرم دقا سے دلائل سنگ چا دلائل دلی موسیٰ علیہ السلام سر دی. نبیا نفما زلتم فی شک مما جاءکم به، تاسو ہمیشہ پا شک وی دا خبر ببارک چاگر اوڑی وی. دی قبطیانو پی ایمان نو را وڑی، دا قبطیان خود دی مصر لخ خلق پاک زمانہ کی دی حکمرانانم نو. د یوسف علیہ السلام په زمانہ کې د فرعون دا چې کوم خاندان و کنه دا حکمران نه و. د یوسف علیہ السلام په زمانہ کې چې په مصر کې کوم خاندان حکمران و، هغه چرواها خاندان و، هغې ته وایي هکسوس فیملی. هغه داسې چرواهاګان، داسې کوچیان او داسې خلق و چې هغې داسې څاروي سره وونکي خلق، چرواها هغه حکمرانان، ډېر ښه خلق و، هغه هم د بار نه راغلي خلق و. او دا قبطیان چې دا فرعونیان دي، دا دغه مصر باشندگان دي، نو هغوی خو منلی و چې هغه وخت کې څوک حکمرانان و، خو دې قبطیانو نه و منلی. نو بیا چې کله یوسف علیه السلام وفات شو، نو دوی وایي چې او هو، دا خو دونه عظیم سړی و چې خدای خبر کړه داسې عظیم سړی بیا راشي. نو اول یې په ژوند منلو، او چې بیا کله وفات شو، بیا وایي یاره د ده په شانې سړی خو بل پیدا کیږي نه. نو بیا دا د دې نورو د پیغمبرانو د نه منلو دپاره یو بانه جوړه کړه، لکه زموږ په پښتنو کې هم دا چل دی چې سړی ژوندی نو د هغه قدر نه کوي، په کاڼو ولي چې بیا مړ شي، او هو یاره وایي دا خو ډېر لوی سړی و یاره، خدای یار زمونږ نه خو ډېره غټه کړتي. نه بیا څه چلو کی، نه بیا راځي نو د قبر نه تاویږي. نه اوس د قبر سلخ کاڼي ښکلی، اوس په ژوند کې خو تا هغه په کاڼو ویشتو، اوس راځي د قبر کاڼي ښکلی. نو دا په خلکو کې دا غلطي ده، نو دا غلطي هلته هم وه. نو یوسف دغه ورته وایي، رجل مؤمن ورته وایي چې ګورئ څنګه چې یوسف علیه الصلوۃ والسلام ژوندی و، نو تاسو یې قدر نه کو. نو چې کله دنه لاړ، نو بیا پسې ارمان کوئ او منګول یې مروړی. نو نن دا یوسف علیه السلام، دا موسی علیه السلام دا دی ژوندی دی، نو ولې هغه غلطي بیا دوباره کوئ؟ د هغه زړې غلطۍ نه فایده والی که نه، اوس د ده په ژوند قدر وکړئ، او په ژوند قدر یې دا دی چې خبره یې ومنئ. ولقد جاءکم یوسف بالبینات فما زلتم فی شک مما جاءکم به، تاسو دا
تعلیم نہ ہمیشہ پشک وے حتی اذا ہلک تر دے چاہا وفات شو نقل تم تاسب بیاوی لئی بعث اللہ من بعد ہی رسولا ارمان دے اخت دینا پس بخدے چرتا باللہ سے پیغمبر را ونلیگی یرک دا سے بل را لے گلے وے نو پاگا وقت کم قدر نکاو نو دا پیغمبر اس را غلے رے کنن دا قدر رکے کن كذلك يضل الله من هو مصرف مرتاب داس الله تعالى خطا کیا رسول چہ غزیات ہے کہ ان کے وشک تو ان کے الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اتاهم دا کسان دچ با سن کہ دا اللہ تعالی آیات ان کے بغیر دین چ ولا ور کرے شے رہے بے دلیل دا خلق اللہ تعالی ہدایت نہ کئی کبر مقتن عند الله وعند الذين امنوا دا ڈیر دا خوشی خبر دا اللہ پنے جو مومنان پنے كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار دا سے اللہ تعالیٰ ٹاپا بہر لگئی پہر زڑا متکبر او ظالم چہ سوک متکبر او ظالمی ناغل اللہ تعالیٰ دا توفیق نور کئی اور تو سمرہ اگد واز او نصیحت او کو دے بازی خلقو تا کی خبرہ کہے گا نا وہی مرا دا سے دا جماعت واز خونا دے دا سے جماعت خونا دے پہ اسملے کی کرے سڑے آیاتو نوئی کا نا مرا وہی سے جماعت دے تیرا دا جوڑ کرے دے نا دا دربار دا فرعونو کا نو نا پڑے گی دا سے وطا دا آخرت خبر ورتا اوکڑا دا عذاب نہ او یرو دا یوسف علیہ السلام تذکرہ ورتا اوکڑا یعنی تاریخ ورتا بیانئی دلائل ورتا بیانئی واز کئی نصیحت کئی یرئی تمام ور کئی پوئی دا حکمت خبر ہم کئی نو دا تکم نے خبر کہ مسلمان کا اگر تک کر دا وی وی یرو دا اردن دی جمعہ جوڑ کر زو خدا رزن جمعہ جوڑو نو ہم دار ددی جنم جمعہ جوڑ کر ولا تصخ علی دا پیغام نہ دیسو دا پیغام نہ کنا عرضِ جماعت دے منگا عرضِ منگ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آ خبر قائل لیو چی نبی علیہ السلام فرمائی وجعلت لی الارض کلها مسجدا تصویٰ جماعت پا جماعت کی را بندے دا پدیز ہے کہ دا درسونا دا منزونا دا دے خبر پیغام دے چیزا پا جماعت کی تمانشی بندے ولے دا پیغام دا اللہ تعالی دا دین اور دا اللہ تعالی دا توحید دا بندہ سے پر اٹول دنیا کے اندہ سے غالب کیو وہیں کہ دا ٹول اس مکر اللہ تعالی جماعت دے آتا کمی خبر ہے کہ نو دل تا فرعون پا دربار کی گورا موسیٰ علیہ رجل مومن سوئے بیا رجل مومن کی ناس تا نو فرعون بیا کتلی دی چی یہ رسو خوب پاسی نو نو آخر کار دا ٹول نزیاد پا مراعات حامان خوالو نو ورتوی چی حامان جا تسنگے پا گھٹ کے نو ہوتے کہ دا کرسی لان دی کہ ادھے کہ سشوے دو زل آگا پاسے دا وزور پاسے پاسم او تو تے تے در تتم نوے نو تا کو مرا آت تو لکھو آلاو جدہ خبری وقت راشی نبیا پاسی نو کشم نکے رجل مومن دن بلکل پا ورنی کی سائست دا ویا حامانا کم زیکی ویا کتا خبر وقال فرعونو فرعون بیا پاس زکر سو خو پاسی نکن نو آخر حامان تا وی جیلا کہ نور نا پاسی نو وی کہ نور سنگا وی کہ نور سسنوی نو وی تکو لکے جنڈا وی لکے سکی سخی کھلے وے کلالہ نو سپیہ کہ غاپ اینا نو لکے خو جان داولا کن نو سکر اپا دا سے خبر خو اوکا کن وے جزد ہوتا یواز پری خیم او تا سے ناسی ہو دا پیسو دا دولت دا تقسیم پا وقت بیا خطا کرے او نن چی رجل مومن خبر کئی نو تتم ہوتا نشی کولے دا وقال فرعون و فرعون بیا پاسی دا بیا خود دا یا حامان گورا بیا در رجل مومن خبر نہ ٹچ گئی پر فرعون کے دمر جرت نشترے در رجل مومن پستر کو کستر کے ملاو کی زد اخبل و شاگردان و مرگر تیو نصیحت کو زد تو ایم ادری خبر زان کیا پیدا کے اور چی دا دری خبر بزان کے پیدا کے کنا نستان ابا بیا باغ و شاہین جوڑ شوے او دانور خلق باسے کوتر او خارونے او چتی دری خبری سے دی یہ او دا چی خبر کے نو دا ذاتی مفاد خبر مکر لیکن بیا با بل سڑے دا خپل ذات دا مفاد خبر رکی تو با دا خپل ذات دا مفاد خبر رکی دا ذاتی مفاد نبالاتر خبر رکوا دے ما خبر داو گا چا دا خبر رکی نو خبر پا دلیل مضبوط کوا چا دلیل در سرنو نو بیا غلق کی بیا دا خبر مکوا چا پوئے گے چا دلیل در سرنشتا اور دے بل سڑی دلیل ٹک دے نو بیا غلق کی خبر آلا کوا چا پوئے گے چا دا ما سر دے بل سڑی با مقابلہ کی دلیل مضبوط دے اور درم خوئی پزان کے دا پیدا کا چغلا مکوا چھ پتا کہ سغلا نہیں اور کہ پتا کہ پخپل اغلائی نو کہ خبر دیم مضبوط ہے یو دلیلم در سر ای اور دا عرص در پخی خو چھ پتا کہ بیا غلاوا کنا نو بیا بچے تر رسیدہ شریو کتن نتبا بیا خکتا گوری چھ خکتا گوری دا غیر پتا غلائی کین چھ دا دری خبر پتا کہ وی کنا
چې دا ذاتی خبره ده، ذاتی مفاد نه کوله. دویم دا چې په دلیل د خبره غلطه نه وه، او دریم دا چې په تا کې سغلا نه وه. نو د دنیا جهان فرعون نه، چې فرعون د خپلو تمامو باباګانو سره راپاسي که نه، او په هغه دربان باندې ورځه او خلا خبره کوه په جګو په اوچتو سترګو باندې، او چې خلک درسره سترګې میلاوي نو ښکته به ګوري، ته به بره ګورې او خلک به ښکته ګوري. او چې په دې دریو کښې بیا یو هم نه وه که نه، نو بیا به یې غلی کېنه، بیا غلی کېنه. نو په رجل مؤمن کښې دا ټولې خبرې شته. ښه، په رجل مؤمن کښې غلا نشته، د رجل مؤمن خبره ټیک ده. رجل مؤمن یوازې د خپل ذات خبره نه کوي. نو فرعون هم د هغه سره سترګې نه شي میلاولی، او باقي درباریان هغې خو به وایي چې خدای پاکه بس مونږ له تې امان راکوئ چې مونږ ته یې فکر نه شي، نو مونږ ورته څه نه وایو. خو باقي درباریانو کښې به سلو دوه سوه به وو، کم به وو زیات به وو، په هغې کښې به څومره برېتور وو، په هغې کښې به څومره داسې وو چې د هغه به ځان ته څه نشه به پکښې وه، خو هغه د رجل مؤمن په مقابله کښې غږ نه. او رجل مؤمن نه غلا کړې ده چې څوک ورته ووایي چې هلکه نو ته خو هغه نه. رجل مؤمن غلا نه ده کړې، رجل مؤمن چېرته د ذاتي مفاد خبره نه ده کړې، رجل مؤمن چېرته دوکه د چا سره نه ده کړې. رجل مؤمن کښې چېرته څه داسې څه کمزوري او داسې څه غلطي نشته چې هغه په خپله پکښې یي او بل ته وایي چې په تا کښې دا دي. نو فرعون هم ورسره سترګې نه شي میلاولی، او باقي درباریان خو پرېږده. حامان هم مسیح خوا دی، حامان ته ته هم نه شي کولی. حامان ده را پام شو، خو حامان بیا هم غږ ونه کړ. دی ورته څه وایي؟ وایي یا حامان، حامانه خبرې خواس هم نه شي کولی. پوهېږې په خبره؟ د خبرو خواس هم نه، چا له جواب خو نه شي ورکولی. خو زه بار ته لاړ شه او ابن لي سرحن ما له یو ټاور جوړ کا، یو اوږد ټاور، یو برج راله جوړ کا، لعلي ابلغ الاسباب، چې ورسېدم ما ذرایعو ته، اسباب السماوات، چې د اسمانونو ذرایع دي. فاطلع الى اله موسی، نو ښکاره به شم د موسی علیه السلام خدای ته. اینې تا ته ما وایي که نه، فرعون دومره خطرناک ذلیل سړی دی چې دی برای راست د الله تعالی په مقابل کښې خبره کوي. فاطلع الى، ما له یو اوږد ټاور جوړ کا. خروشیف د سوویت یونین وزیر اعظم، نو هغه یو دوه سیارې جوړې کړې، یو سپوتنیک او یو لونیک، او هغه وایي چې دا به زه بره خېجومه او زه به ګورم چې دا خلک وایي چې خدای پاک دی او بره عرش دی. نو چې دا ما له تصویرونه را وړي چې خدای بره شته که نشته، نو هغه سپوتنیک او لونیک سیارې بره وخېجولې. او بیا د هغې نه بعد هغې چې کوم تصویرونه څه شی را وړو، نو بیا دنیا ته وښودل، وایي یاره مونږ خو ډېر زیات بره لاړو، او نه خو عرش ته او نه جنت شته او نه خدای شته او هېڅ هم نشته. هسې تاسو ووایئ د فرعون او د خروشیف په منځ کښې خو تقریبا درې زره خواوشا کلونه، څه کم درې زره کاله خواوشا فرق خو راغی. خو په دې درې زره کاله کښې خلک وایي عقل ترقي وکړه. نو تاسو ته خیال دی چې د خروشیف عقل د فرعون نه یو انچی مخکې لاړه؟ خو د فرعون سره صرف دغه وسایلو، دغه ټیکنالوژي دا وه چې ده ته وایي چې ابن لي سرحن ما له خښتې جوړې کړه اوچت ټاور جوړ کړه، نو په خښتو باندې به ده څومره اوچت ټاور جوړ کړی. او بیا وایي فاطلع، چې د هغې نه زه ورته راښکته وګورم، زه به دونه بره لاړ شم، فاطلع، نو زه به راښکاره شم داسې، الى اله موسی. نو د ده خو دغه، او دلته خروشیف دومره اوچت لاړه، نو د ده او د هغه په منځ کښې صرف دغه مره فرق دی. نور عقل هم په هغه ځای ولاړ دی چې کوم په کوم ځای د فرعون عقل ولاړو. عقل چې ترقي کوي، نو د عقل ترقي د رجل مؤمن نه زده کړه. پوهېږې په خبره باندې؟ فاطلع الى اله موسی، زه به ورښکاره شم د موسی دی خدای ته. وانه لاظنه کاذبا، او زما پیدا ګمان دی چې دروغجن دی. وکذلك زین لفرعون سوء عمله، داسې ښایسته شوی فرعون ته دغه ناکار عمل. وصد عن السبیل، او دی بند شوی د سمې لارې نه. وما کید فرعون الا فی تباب، او نو سازش د فرعون مگر په تباهۍ کښې. د فرعون سازش دغه ونو، دا د ده عقل او دا د ده سوچ، او د دې په نتیجه کښې انجام دغه. فرعون بیا کېناسته، چې فرعون بیا کېناست نو رجل مؤمن بیا پاسېده. رجل مؤمن وایي دې ته چې بیا پاسېده. پوهېږې په پښتو باندې که نه؟ د پویولو دپاره زما سره په دې کښې ډېر مثالونه دي، خو تا ته نه وایم. مؤمن وایي دې ته چې خلک شل ځله پاسي، نو دی به شل ځله پاسي، دی به خبره پرېږدي نه. د ایمان یو سړی غلطه خبره نه پرېږدي، نو زه ټیک خبره ولې پرېږدم؟ یو سړی په دروغو پورې نښتی دی او هغه نښتی دی،
او ما ته ته نصیحت کې یاره ځي نو بس نو ته قلار شه خیر دی یاره نو ته ما ته څه نه وایې چې ته قلار شه هغه ته ولې نه وایې چې څوک په غلطه نښتی دی هغه ته نه وایې چې ته غلی شه او چې څوک صحیح خبره کوي هغه ته وایي یاره بس دی نه خو تا خو خبره وکړه نو د رجل مؤمن ته چې ته هلته وایې نو تا به ورته د ګیلرۍ نه داوه ته په ګیلرۍ کې ناست یې اوسه نو ته رجل مؤمن باندې اواز ګرځه لکه بس که پرېږده که نه یاره د کوره پورې څوک غل نه ځغلی د کوره پورې څوک غل نه ځغلی غل نه خلک الی آخره څنګه نسخه وقال الذي آمن بیا پاسید مؤمن ادرد اوې هغه کس چې هغه په حقیقت کې ایماندار تاسو ایمان زده کړ ایمان هم ولیده نه ایمان دې ته نه وایي چې رڼا نه کوي ایمان دې ته نه وایي چې زور پکې نه وي دا څنګه بلټري ده چې ډکه ده او ګاډی نه سټارټ کوي دا خو بلټري نه شو دا ایمان دلته دننه ده دا در ډېر لوی قوت دی فرعون ورته ما شی هم نه ښکاري دغه دربار ورته هېڅ هم نه ښکاري په دې پوه دی چې ایمان د ایمان څه مطلب دی ایمان سړي ته دومره لویه کرشمه ورکوي ایمان سړي ته دومره لوی جرأت ورکوي ایمان سړي کې دومره لوی وسعت پیدا کوي وقال الذي آمن دا شیم زل شو اشمع اوی هغه کس چې هغه ایمان راوړی یا قوم ای زما قوما اتبعونی ما پسې را پسې شی سي لیډر زیما ما پسې را ځئ ده ته وګوره او لیډرۍ ته وګوره دا پسې پوهېږي دا د خبرې جواب نشي کولی ما څومره دلایل وي او ده زما د یو دلیل جواب ونه که نه بې پوهېږي او نه جواب ورکولی شي دا لیډر دی لیډر لیډر وپېژنې چا پسې ورپسې کېدل په کار دي وقال الذي آمن وی هغه کس چې ایمان یې راوړی یا قوم ای زما قوما اتبعونی ما پسې را پسې شی اهدکم سبیل الرشاد زه تاسو ته سمه د هدایت لاره ښیم اول ځل هغه فرعون په خپل تخریر کې ویلي وو وما اریکم الا ما ارا وما اهدیکم الا سبیل الرشاد وی د هدایت لاره درته زه خندی وایي دی نه پخې زه درته ښیم ما پسې را پسې شی لیډر زین یا قوم انما هذه الحیات الدنیا متاع اے زما قوم دا موجوده ژوند چې دی دا متا دا خو اسې وقتی غوندې د استعمال سامان دی چې ضایع کېږي په دې دومره مه نازېږې په دې دومره مه دوکه کېږې را تاسو سره چې موجوده وخت کې څه دي که نه نو متا غون دا خو د وقتی استعمال شی دی چې بیا ضایع شي نه متا څه مطلب دی او پخوا په دې کتابونو کې به مونږ وایي سی به وایي او سړی او سی به وایي وایي هغه ګرځېده چې د الله تعالی په دې دنیا کې دی ار یو شی ته متاع ویل قل متاع الدنیا قلیل وما الحیاة الدنیا فی الآخرة الا متاع آخرت په مقابله کې دا دنیا سے متاع دی نو متاع معنا دا ده چې سړی ته فایده وي خو وایي چې زه ګورم چې دا اصلي لحاظ سره دا متاع څه ته وایي نو ګرځېده په دې دیهاتو کې دې بانډو کې دا خلک صحیح پښتو وایي که نه د ښارونو دا پښتو خو صحیح دا ټوله ګډوډه شوي انګریزي او عربي او اردو او سو دا پکې راځي نور جب په کې مختلفه خلط شوی اپ دی ہاں تو کې خالص پختو اسه بل جب په کې عربي او ارز نو هغه چې ته نو یې پلار کر دے من یو بوډه ویوا او دا غي به یا نور او یا بن ګور و نو هغه ګور ته ویتی یا بچیا یا بنیا بچیا عین المتاع ا متاع شو او یو زو ته ورته مې مې چې خیر دی به ته اوس پته ده چې متاع شته هغه ورته ویي جاء الكلب واخذ المتاع وفر الى الجبل وایي دا خو سپی راغی او هغه متا یې په خوله کې ونیو داسې دې غر طرف ته وتښتېد وایي زه ته ورغلم مې ما ورته ویي چې ابی متا څه ته وایي وایي راته ویي چې دا خو مړه هغه شوړه نه ده هغه غوړ غوړ لوښي چې په مونږ اینځو نو په هغې کې لږ غونې دوسومت او لږ غوړوالی په کې نو دا سپی راغلی او بوی موی وو نو په هغې کې لږ غونې غوړوالی نو هغه یې په خوله کې ونیو او لاړ وتښتېد نو وایي دغه شوړې ته څه وایي وایي دې ته متا چې ته پہ لوښي انځې نو متا معنا دا ده چې هغه شوړه خو ختمېږي بل ور ویل لکه وایي شوړې ختمې شوي دي نورې راوړی نو دا داسې د استعمال شی دی لکه ټیشو پیپر چې پوزرې ته پاکه کړه او بیا دې واچو دنیا خو دغه شی نو دی ورته وایي ګوره دنیا ته پہ مه نازېږه ښه یا قوم انما هذه الحیاة الدنیا متاع دا د دنیا دا موجوده ژوند خو دی یو څو وخت سامان دی وقتی غوندې دی فایدې شی دی مستقل نه دی وان الاخره هي دار القرار وبشك اخرت دو سي دو زير هميشه من عمل سيئه چات گناه کر فلا يجزا الا مثلها دا ګور دا دربار تخرخه
چا چې ګناه وکړه نو دته نه ملاویږي مگر د هغې عمره ومن عمل صالحا او چا چې نیکي وکړه من ذکر نه او انثی چې نری وکړه ښځه یې کیدای شي دا ښځې په کښې یاد یې کړي هلته په دربار کښې به چېرته ښځه هم ناسته وه چېرته او ته وې چې هسې نه چې ته مې مخالفه شې چې ټولې سړو خبرې کوي او زما پکښې نه کوي او د فرعون دربار نه وبه پکښې وې چې که نری وکړه ښځه یې وهو مؤمن خشي ايمان دارين فاولئك يدخلون الجنه نديب جنات تزي او يرزقون فيها بغير حساب روزي بوت ملاوي بي حساب ديرا ويا قوم اي زما قوم ما لي ادعوكم الى النجاه اجيب خبر ذا جزت اصراب لم نجات طرفتا وتدعونني الى النار او تاسما رابل جهنم تا زدعوت وركوما نجات او خلاصي تا دنيا او اخرت ددوالو او تاسو چې کوم دعوت ورکوئ نو هغه چېرته دی جهنم ته او تدعوننی لاکفر بالله تاسو ما رابلئ چې زه کفر کوم د الله سره و اشرک به او شرک ورسره وکړم ما دا هغه څه لیس لی به علم چې ما سره په هغې باندې څه دلیل نشته دا موسی علیه السلام چې خبره کوي د هغې دلیل شته او دا فرعون چې ځان ته د خدایې دعوه کوي د دې دلیل ما سره نشته ما نشي لکه ګویا کې دا فرعون ته داسې وایي که نه چې ته پرې خپله خبره ما نشي مطمئن کولی زه د تر زویم یم او دا دې په دې دربار کښې دې یم هم او ته ما نشي مطمئن کولی بل څوک پرېږده ګوره په دغه فرعون به د ده څومره هم نږدې ملګری وم او څومره به یې ملګرتیا وه یو طرف ته دا وګوره چې فرعون دغه د خپل تره زوی پرې یوه خبره نشي مطمئن کولی یو طرف ته دا هم کردار دی او بل طرف ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم کردار ته وګوره چې اول ځل د ایمان خبره وکړي نو هغه بیبي چې د هغه نه پنځلس کاله په عمر کښې مشره ده هغه پرې د ټولو نه اول ایمان لري یې پرې مطمئنه ده هغه ملګری ابوبکر صدیق چې د ځوانۍ او د هلکوالي او د ماشوموالي ملګری دی هغه پرې د ټولو نه اول ایمان لري وې ته ټیک وې هغه چې ورسره په کور کښې حضرت علي لوی شوی دی چې د کور وړه خبره یې هم د سترګو نه پناه نه ده هغه پرې ایمان راوړي هغه غلام چې په پیسو اخېستی شوی غلام دی چې د غلام سره خلک څنګه سلوک کوي هغه زید بن حارثه پرې ایمان لري او په فرعون ته د هغه د تره زوی وایي رجل مؤمن وایي لیس له دعوت ته بې ما نشي لیس لی به علم ستا پرې خبره څه دلیل نشته ته ما نشي مطمئن کولی دعوت وانا ادعوکم من العزیز الغفار او زه تاسو رابلم هغه ذات ته چې هغه غالب او بخونکی دی لا جرم یقینا انما تدعوننی الیه تاسو چې ما چاته رابلئ لیس له دعوت فی الدنیا ولا فی الاخره نشته د هغه دپاره صحیح معنی کښې رابلل په دنیا او په آخرت کښې یعنی هغه طرف ته رابلل په دنیا کښې هم غلط دي او په آخرت کښې هم غلط دي ځکه چې د هغه خدایي دروغجنه ده نو دروغجنې خدای ته رابلل خو غلط کار دی دا کار خو زه نه کوم ځکه چې وان مردنا الی الله زموږ واپسي الله طرف ته ده وان المشرکین هم اصحاب النار او مشرکان چې دي دا مصرفین چې دي زیاتی کوونکي دا جهنمیان دي اوس دا خبره چې ورته وکړه نو بس د دې مطلب دا دی چې لکه چې دربار برخاست کېده اوس فرعون اوس بیا دوباره نه راپاسي فرعون په دې پوه شوی دی چې یاره د دې مسئلې حل خو نه کېږي دا مسله راته نور هم خرابېږي نو لحاظ لکه دربار برخاست شو نو آخرنۍ خبره پکښې د چا شوه د رجل مؤمن نو رجل مؤمن ورته څه وایي رجل مؤمن خو په دې پوه دی ځکه چې هغه خو په دې پوه دی چې اوس خو چې د دې نه تقریر نه بعد چې زما په دې دربار کښې کوم مقام و دا به نه وي چې زما کوم حیثیت و دا به نه وي که زما دلته کوم وزارت او کومه ممبري او کومه مشري و دا به نه وي یوازې دا نه چې زما دا حیثیت او دا مقام به نه وي بلکې عین ممکنه ده چې زما خلاف به د مرګ پروګرام جوړېږي اوس به ما ژوندی پرېږدي م نه نو ورته یو خبره کوي وایي خیر دی زما انجام چې څنګه کېږي خو به کېږي خو دا یو خبره مې واورئ فستذکرون ما اقول لکم دا زه چې څه وایم یو ځل به دا خبره یادې کړې یو ځل به درته زما دا خبره را یاده شي دا زه چې څه وایم یو ځل به داسې وخت راشي چې بیا به زما ردې خبرې ارمان وکړې چې کاش دې رجل مؤمن چې خبره کړې وه دا درسته وه دا منل په کار فستذکرون ما اقول لکم یقینا یو وخت به راشي چې تاسو به زما دا خبرې را یادې کړې چې دا درستې وې او زه زما کار څه دی نو زما دا دی چې وافوض امری الی الله ما خو خپله معامله الله ته سپارلې ده سوا د الله رب العالمین نه علاوه زما په بل چا بروسه نشته زما خو نه څه فوج شته زما خو نه څه بله ډله شته زه خو دغه د دې ډلې سړی وم او د دې ډلې نه رالم اوس د رجل د موسی علیه الصلاة والسلام ملګرتیا مې اختیار کړه ما سره خو څه فوجونه نشته لحاظه زما خلاف چې تاسو څه سازشونه کوئ
نو زما سره خو خپل قوت نشته، البته ما الله ته ځان سپارلی دی. وافوض امري الى الله، او ما سپارلی دی خپل معامله الله ته. او ان الله بصير بالعباد، بشکل الله تعالی خبردار دی خپل بندگانونه. نو څه چلو شو؟ چل داو شو چې فوقاه الله سیئات ما مکرو، بچ کړه الله تعالی دا رجل مؤمن دا هغه ناکاره سازشونو نه چې فرعونیانو کړي وو. ګوره فرعون په ده برای راست لاس نه شي چوتولی، بیا هم په برای راست لاس نه شي چوتولی. بدلم الله تعالی یو روب ورکړو چې فرعون په ده باندې برای راست لاس اوچت نه کړی شو. نو څه یې وکړو؟ سیئات ما مکرو، سو خوبیه سازشونه وکړو چې په لاره کې به ورته سړي کښېنو، هلته به ورته داسې چلوکو. نو دا سازشونه مازشونه ورته جوړ کړو، خو د هغې باوجود د هغې سازشونو نه الله تعالی دی بچ پاتې کړو. فوقاه الله، الله تعالی دی بچ کړو. او علما و تفاسیرو کې لیکلي دي چې دی د موسی علیه الصلوة والسلام سره د دې دریاب نه پورې وتی دی، فرعونیان ټول غرق شوي او دا رجل مؤمن هلته پورې وتی دی. دا بله خبره ده چې هلته بیا د ده د کردار په باره کښې څه ذکر نشته، بیا د موسی علیه الصلوة والسلام تذکره نوره ده، خو د ده څه ذکر په دې کښې نشته. خو دا علماو لیکلي دي چې دی بیا د فرعون د لاسه دله مرګ نه دی راغلی، د هغه سازش د ده خلاف نه دی کامیاب شوی. وحاق بآل فرعون سوء العذاب، او نازل شو په فرعونیانو باندې ناکار عذاب. هغه ناکار عذاب دا و چې الله تعالی په سمندر کې ډوب کړو. نو وادې ورېده د رجل مؤمن کردار، دې ته رجل مؤمن وایي. مؤمنانو له پکار ده چې د ځانه داسې مؤمنان، دا آیډیل مؤمن دی، آیډیل مؤمن. او د داسې آیډیل مؤمن نن سبا په دنیا کې ضرورت دی، په هر میدان کې، په هر اداره کې، په لوی دربار کښې هم، په ورکوټي دربار کښې هم، د خپلو په مخ کښې هم او د پردو په مخ کښې هم. وآخر دعوانا الحمد لله. دا وایي یو مریض دی، د هغه دپاره دعا وکړې. سوراب خان چټ را لېږلی دی، او دا بل خو ډېر اوږد چټ دی.